رامي وشتي بي تو بس راشي وشو خبر دي توكا كان سلورو شو باندي 240 فوت نتا اوپر اوت منم او الحمد لله كين گرگلي کي خود بو يار ډير زيات تکلیف دي صحيح خبر او دا ډير دلر نه اوت دا بس او شيشي سلور دي ګره هم ماشاء الله شيشي سلور دي او دا کم زين اوپر بي سي او بو ولي دي مرګل ما شاء الله ګره لوي شبد ها ₹2600 मैनम।